طالبانو یو ځل بیا د پاکستان غوښتنه ومنله. پاکستان تازه ورته سامر کړی و کندهار کې ولې داسې یو لوی جنایت ترسره کړ دا چې طالبانو څه کړي دي په دې ویډیو کې راسره وګوري. یو چینل در سره سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. طالبان د پاکستان په غوښتنه عام سرکونه وړانوي. طالبان چې د سړکونو او عامه شتمنیو په جوی جاړولو عادت دي، د ځلې بیا د کندهار روزګان د لویې لارې په مرکزي برخه کې د شاولیکوټ ولسوالۍ په اندلان سیمه کې طالبانو یو سړک چې عامو خلکو به پرې تګ راتګ کوو د ټراکټور په واسطه ویجاړ کړی دی. طالبانو نه یوازې دا چې عامه شتمني چې د ټول افغان ملت مال دی تباه او ویجاړ کړ، بلکې ډیری داسې نور پلانونه هم لري چې دا ډول تحریکونکي اعمال ترسره کړي. افغانان له طالبانو غواړي چې که څه هم دوی دعوه کوي چې د افغانستان په 70% خاوره حکومت لري او تقریبا ټول افغانستان د دوی په لاس کې دی، نو دوی ولې د دوی پر ځای چې په ټول افغانستان کې یو لویش سرک نه دی جوړ کړی، بلکې په هر ولایت کې او سیمه کې سرکونه او داسې نور بنسټیز او زیربنا ځایونه چې د عام ولس په ګټه او خیر وي له منځه وړي. دا لومړی ځل نه دی چې طالبان په داسې یو بزدلانه عمل لاس پورې کوي، بلکې د غړول په داسې ورانکارو فعالیتونو روغ دی او عادت شوي دي. دغې ډلې د افغانستان مکتبونه، سرک، پل، کلینیک او هره زیربنا ځایونه د پاکستان په خوښه او امر وران کړي دي. څه موده مخکې طالبانو د غزنی، پکتیکا لویه لاره د بلدوزر او تراکتورونو په واسطه داسې تخریب کړه چې اصلا پیژندل کیدای نه شوی چې وخت لا هم دلته پوخ سرک وو او که نه. دلته دا پوښتنه پیدا کیږي چې که طالبان غواړي په راتلونکي کې حکومت وکړي نو سرک او عامه شتمنۍ ولې خرابوي؟ خو داسې ویلی شو چې که طالبانو په زړه کې ذره رحم او مینه هم له دې وطن او ولس سره وای، داسې یو ناروا کار یې نه ترسره کوو، ځکه دا خو د دولت مال نه دی، بلکې دا د ټول افغان ملت مال دی. او بله دا چې دا سرک خو کافر نه دی چې جهاد ور سره کړی وي، او یا داسې خو نه شي کېدی چې امریکا یې له ځان سره په شا کړي او امریکا ته یې یوسي، بلکې دا سرک د ټولو افغانانو دی. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شي ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت، د لوی الله پامان.